الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز صدق الله العظيم درود شریف صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد زما محترم مسلمانان ورونو دی آیات مبارک کی اللہ رب العزت د کامیاب و خلق و علامت او نحت خو دلی کم یو انسان کامیاب دی پاغه کی کم صفات موجود کی دل پکار دی اللہ رب العزت فرمائی چی د جہنم د اور نه بچ شو او جنت ته داخل شو دا سړی کامیاب دی د انسانیت د کامیابی نجات او مدار د قرآن او د حدیث او د شریعت او د اسلام په نظر کی په دې دوو خبرو باندې دی چې د جهنم نه کم یو انسان بچ شي او جنت ته داخل شي د انسان کامیاب دی او کم یو انسان چې د جهنم د عذابونو سره مخ شي د انسان ناکامه دی موږ په دنیا کې د کامیابۍ او د ناکامۍ مختلف ظاهري اسباب او مختلف وجوهات جوړ کړي دي خو څنګه چې د انسان ذهن او د انسان عقل ناقص او کمزورې دی نو د کامیابۍ او د ناکامۍ چې کوم اسباب او وجوهات د انسان جوړ کړي دي دغه اسباب او وجوهات هم نیمګړي دي او د کامیابۍ دغه تصور هم نیمګړی دی د کامیابۍ کوم تصور چې الله موږ له راکړی دی او الله پاک د هغې دپاره کوم اسباب ښودلي دي نو څنګه چې د الله ذات کامل او مکمل دی نو د الله پیش کړی شوی د کامیابۍ سوچ او فکر دام مکمل دی او د هغې دپاره چې کوم اسباب ښودلي شوي دي هغه اسباب هم مکمل دی ډیر زیات په مختصر انداز کې په دې آیات مبارک کې الله پاک د دغه ټول اصول بیان کړي دي بس جنتی انسان کامیاب او جهنمی انسان ناکامه تر څو پورې چې موږ د جنت په لارو باندې روان شوي نه او جنتی اعمال په خپلو زندګو کې موږ راوستي نه نو د قرآن او د شریعت په نظر کې به موږ ناکامه او کله چې موږ دغه اصول او دغه اسباب په خپلې زندګۍ کې راوستل دغه عملونه هم د زندګۍ حصه جوړه کړله او په دغه لار باندې روان شولو بیا به موږ کامیاب یو جنت په عربۍ کې باغ ته ویلې کیږي هغه باغ چې د هغې نه قلا تاوي او دننه عرصه پکې پټ کړی شوي عربۍ کې چې جیم او نون په کم لفظ کې استعمال شي په هغې کې د پټېدو معنا موجود وي جن پیریانو ته هم د دې وجې نه جن ویلې کیږي چې هغه د انسانانو د سترګو نه پټي جنین هغه ماشوم ته ویلې کیږي چې کم ماشوم په خېټه کې او د انسانانو د نظر نه پټي جنون پاگلتوب ته ویلې کیږي چې د انسان په عقل باندې پرده راشي او د انسان د عقل بند کی نو جنت هم هغه باغ دی چې د کم باغ نه دیوالونه تاو دي خو په شریعت کې جنت ویلې کیږي د الله رب العزت ورکړی شوي د عزت هغه مقام ته چې په هغې کې به انسانان همیشه اوسیږي او د الله عظیم نعمتونه به دوی ته میسري او د الله پاک ملاقات او د الله پاک دیدار به کیږي جنت څه ته ویلې کیږي قرآن مجید کې الله رب العزت په مختلفو اندازونو کې د جنت تذکره فرمایلې خو د جنت په تذکرې کې مفسرین فرمایي چې د ټولو نه جامع آیات مبارک دا دی فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون چې یو نفس ته پته نشته
چې الله رب العزت د دوی د سترګو د یخوالي د پاره څه د دوی د پاره مقرر کړي. د سر انسان ته پته شته دی نه چې الله پاک د دوی د سترګو د یخوالي د پاره په جنتونو کې څه مقرر کړي دي هغه د انسان ته معلوم نه دي. او حدیث مبارک کې چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم تذکره فرمایلې ده چې نه سترګو لیدلی دي نه غوږونو اورېدلی دي او نه په زړه باندې د دې تصور او سوچ راغلی. په احادیث مبارکه کې د جنت په تذکرې کې دا د ټولو نه جامع ترین حدیث مبارک دی، ځکه چې انسان څومره په دې کائنات کې نعمتونه اورېدلی دي او څومره لیدلی دي او د څومره سوچونو او فکرونه کړي دي، نو دا جنتونه د دغه ټولو سوچونو فکرونو ویلو او اورېدلو نه اوچت او بالا سیز دی. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې په جنت کې به د دې دنیا د سیزونو داسې چې موږ اورو د دې صرف نومي، د دې یو حقیقت به موجود نه وي. یعنی په دنیا کې چې انسان کم سیزونه نعمتونه ګڼي، نو دا ټول سیزونه په جنت کې صرف او صرف د دې به نوم اغې، نور د اغه د نعمت او د دې دنیا نعمت پاغې کې به د ځمکې او د اسمان فرق. لہذا جنت کې سدي په دې دنیا کې موږ داغې تصور د سره کولی نه شو، په دې دنیا کې موږ داغې انتها ته د سره رسیدې نه شو. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم د رغبت د پاره ځای په ځای باندې د جنتونو تذکره فرمایلې ده. د انسان په مزاج او په طبیعت کې دا خبره پرته ده چې د کوم ځای صفت د تکولې کېږي، نو داغې شوق او رغبت د په زندګۍ کې پیدا کیږي. چې یو سړی ته یو کس لګیا شي چې پلان کې ځای دسې دی او دسې دی او دسې دی او هر وخت ورته هغه تذکره کیږي، نو د انسان مزاج او طبیعت دا دی چې د هغه ځای شوق او د هغه ځای رغبت د ده په زندګۍ کې راځي. د جنتونو تذکره هم په دې مقصد باندې کول پکار دي چې جنتونو شوق زموږ په زندګۍ کې پیدا شي. او چې کله د انسان په زندګۍ کې د یو ځای شوق پیدا شي، نو هغه ځای ته د رسیدو محنت او کوشش کوي. د هغې دپاره چې څومره اسباب وي هغه ټول اسباب اختیاری، نو موږ به په زندګۍ کې داسې کوو چې د جنتونو شوق کله زموږ په زړه کې راشي، نو د جنتونو د حاصلولو دپاره به موږ محنتونه او د هغې دپاره به موږ کوششونه کوو. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې صحابه کرامو د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه مطالبه وکړله، حدثنا عن الجنه، چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم منگ تا دا جنت تذکرہ اوکی. نو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لبنتو ذهبین، یو دا اغزے خخت دا سرو زرو دا، و لبنتو فزتین، او یو خخت دا سپینو زرو دا، و ملاتوها المسک، او دا دی دا ملاولو دا پارا جی کم سپٹ استعمال کلی شوی دی اغا دا مشکو دی، و حزباؤها اللولو، او پا دی کی جی کم شنگل اچولی شوی دی نو اغا ملغلر دی، والیاقوت او یاقوت دی. او بیا حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل و ترابها الزعفران، او د دې چې کومه خاوره ده او د دې چې کومه خټه ده نو دا د زعفرانو نه جوړه ده. من یدخلها ینعم ولا یبس، او کم یو انسان چې دې ته داخل شي همیشه به د دې په نعمتونو کې او د دې دا نعمتونه به ختمیږي نه. و یخلد ولا یموت، او همیشه به انسان په دې کې او پدې کې به مړ کیږي نه. ولا تبلا ثيابه، پدې کې به د چا کپړې زړې کیږي نه. ولا يفنى شبابه، او پدې جنتونو کې به د چا زلمیتوب ختميږي نه، ځواني به د چا ختميږي. د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په ډېرو مختصرو الفاظو کې د جنت یو ډېر لوی او عظیم ډانچه پیش کړی ده چې په کم طرز او په کم ترتیب باندې دا جنتونه جوړ کړی شوی دي. مسلم شریف کی دوت بھائی ابن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تھے جو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان مصراعین من مصائر الجنہ، چہ د جنت د چوکاٹونو نا یو چوکاٹ یعنی یو دروازہ، بینهما مسیرۃ 40 سنہ، د دی پمینس کے بعد سلویخ کالا مسافت او فاصله، او سلویخ کالم د اخرت سلویخ کالا مراد دی چې دا غي یو ورځ د دنیا د 500 زرو کالو برابر ده. نو سلویخ د اخرت کلونه په دې کې بدا انسان چې لاړ شي وګرځي، نو د دروازې د یو چوکاټ نه بل چوکاټه پورې دا رسیدې نشي. او بیا حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ولا یاتین علیه یوم وهو کزیز من الزحام، او په دې باندې به یو ورځ د سرازی چې د دینه به اوازونه خیجی د ډیر زیات خلکو د کثرت د وجه، ډیر زیات رش به په دې کې جوړ شي،
نو د دې دروازو د دې چوکاټونو نه با اوازونه راخیږي. نو چې دومره لوی دروازې دي او بیا یو دروازه نه ده. په حدیث مبارک کې راغلی حضیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اته دروازې دي او یو یو دروازه دومره پله نه ده، او په دې کې انسانان په دومره کثرت سره تیریږي چې په دې کې رش جوړیږي. نو د الله په فضل و کرم سره به څومره لوی انسانان جنتونو ته داخلیږي. بل حدیث مبارک کې راغلی ابن ماجه او بیهقی د اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنہ په روایت سره نقل کړي چې حضیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایل الا هل من مشمر الی الجنه، څوک د سشته چې د جنت دپاره تیاری، جنت ته تلو ته څوک تیار دی؟ او بیا حضیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایل فان الجنه لا خطر لها، جنت د سزې دې چې هغه حتمیدون کینه دی. هی ورب الکعبه نور یتلالا، او د الله په ذات مې دی قسمی چې خاوند د خانه کعبه دی هغه پلقیدون کې رڼا ده، و ریحانتن تهتز، او هغه ګلونه دي چې خوځیږي، و قصر مشید، او هغه محلات دي چې اوچت کړی شوي دي او مضبوط دي، و نهر مترد، او هغه نهرونه دي چې مسلسل جاری دي، و ثمرتن نزیجه، او هغه میوه ده چې پخ کړی شوي ده، و زوجتن حسنا جمیله، او بیبیانې دي چې ښایسته او خوبصورته دي، و حلل کثیره، او ډیرې زیاتې کپړې دي، و مقام فی ابد، او د همیشه اوسیدونکو ځایونه دي، فی دار سلیمه، او په داسې ځایونو کې دي چې هغه هر قسمه سلامتۍ والا دي، و فاکحه، او په میوو کې دي، و خضره، او په شینکو کې دي، و حبره، و نعمه، او په نعمتونو او په لذتونو کې دي، فی محلت عالیت بهیه، او ډیر زیات په بلند و بالا او په قیمتي ځایونو کې دي. صحابه کرامو فرمایل نحن المشمرون لها یا رسول الله، اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم، موږ د دې دپاره تیاری کوونکی. حضیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایل قولو ان شاء الله، ان شاء الله د دې سره وای. نو حضیفاک صلی الله علیه وسلم په دې حدیث مبارک کې اول صحابه کرامو ته د رغبت دپاره ویل چې څوک جنت ته تیار دي، او بیا حضیفاک صلی الله علیه وسلم ډیر زیات په مختصرو الفاظو کې د جنتونو ډانچه انسانانو ته وښودله، او د هغه ځای منظر یې ورته وښودو چې په جنتونو کې به د الله د جانبه د دې دې نعمتونو انتظام وي. مسلم شریف کې د ابو سعید او ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې حضیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله جنتیان جنت ته داخل شي نو په جنتونو کې به آواز وکړی شي ان لکم ان تحیو فلا تموتو ابدا، لومبه اعلان بدو شي اوس به تاسو په دې جنتونو کې همیشه اوسېږئ، په دې جنتونو کې ستاسو د پاره مرګ نشته دی، و ان لکم ان تصحو فلا تسقمو ابدا، او تاسو په دې جنتونو کې همیشه صحتمند دی، دلته به په تاسو باندې بیماری او تکلیف نه راځي، و ان لکم ان تشبو فلا تحرمو ابدا، او تاسو په دې کې همیشه ځوانانی، په تاسو باندې به بوډاتوب نه راځي. دا د جنتونو لومبي سلور اوازونه دي چې دا به وکړی شي، څومره عجیبه اوازونه دي. په دې وجه او په دې سبب باندې چې په دنیا کې د انسانانو څومره نعمتونه سیوا کیږي، خو چې داسې زونه ورسره وابسته شوي نو د هغه نعمتونو خوندونه په هغې باندې کمیږي. لیکن اصل او ضروري خبره دا ده چې انسان د جنتونو د تذکرې نه دا شوق او دا فایده روچته کی چې هغه اعمال په خپلې زندګۍ کې راولي کم چې جنتونو ته د تلو سبب او ذریعه جوړیږي. ځکه اصل مقصد د جنتونو د تذکرې د جنت په لاره باندې رواني دل. که یو سړی چاته د ملازمت ډیر لوی صفتو کې چې پلان کې سیس کې نوکری راوتې دا دومره تنخواګانې دي او دومره پکې سهولتونه دي او دا دي او هغه دي، د انسان شوق او رغبت پیدا شي نو فوري دا تپوس کوي څه شرایط دي، نو بیا ګوري چې دا شرایط په ما کې موجود دي او که موجود نه دي. نو د جنت تذکره چې کله په قرآن او په حدیث کې اوکړی شي نو مسلمان له پکار دی چې فوري طور د ده په ذهن کې دا سوال پیدا شي چې دې ځای ته د رسېدو کم اعمال دي، د دې دپاره څه شرایط دي، او دې ته د رسېدو څه طریقه ده، او د دې نعمت د حاصلولو دپاره څه کول پکار دي. او چې کله دا شوق او دا رغبت د انسان په زندګۍ کې پیدا شي نو بیا به قدم په قدم د هغې د حاصلولو دپاره محنت کوي او د هغې دپاره به کوشش کوي. حضیفاک صلی الله علیه وسلم په احادیث مبارکه کې ډیر زیات په تفصیل سره د هغو اعمالو تذکره فرمایلې ده چې کم جنتونو ته د تلو سبب او ذریعه جوړي.
او د دنی بیان بنیادی مقصد هم داره چې دغه اعمال منگ پا خپلی زندگی که راولو چې داغی پا ذریع سر اللہ پاک منگ دی جنتونو مستحق جوړ کی. حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مفاتیح الجنت شهادت اللہ الہ الا اللہ، چې د جنت شابی اغد اللہ الہ الا اللہ گواہی ورکول، ایمان اسلام توحید دا لومبے شرط جنتونو ته د داخلي دو د پاره. چا چې کلمه د توحید اویلا او د الله رب العزت د وحدانیت او د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم د رسالت اقرار وکړو نو د انسان ته دا چابی حاصل شو، او چا چې دا نه کړي نو د جنتونو د دغه چابی نه دا انسان محروم پاتې. وهب ابن منبه یو ډیر لوی محدث او عالم تیر شوی دی، داغه په مخ کې چا د دې حدیث مبارک تذکره وکړه او په دې حیثیت سره وکړه چې بس یو لا اله الا الله ویل کافی دی، بس بیا خو به نور موږ جنتونو ته داخلیږو که اعمال هم کړي او که اعمال هم نه کړي. وهب ابن منبه رحمت الله علیه د هغې په جواب کې فرمایل بېشکه لا اله الا الله د جنتونو چابی ده، خو که چابۍ کې غاښونه وي نو طالب یې کلاویږي او که غاښونه پکې نه وي طالب یې نه کلاویږي. لہذا دا لا الہ الا اللہ دا کم چابی چی اللہ پاک مقرر کردی دا دا دے دا پارا درست عقائد او ٹیک اعمال دا دا دے چابی دا پارا غاخون دی دا دی پا ذری سر تالا کلاویگی، او کنینک اعمال لدی سر نی نو بیا دا تالا انسان تا نکلاویگی. نازد تمہاری فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے چو زی فاک صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی یو انسان او دس او کی او مکمل او دس او کی. د مکمل اودس کولو مطلب دا دی چې داغی د سنتونو او د آداب و خیال اوساتی او په اهتمام سره هر یو مقام ته اوبه درست او ټیک ورسی، او بیا داغی نفس کلمه د شهادت وی چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو زوی فاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل الا فتحت له ابواب الجنت الثمانیه يدخل من ایها شاء. نو دته د جنتونو اته واړه دروازې کولاو شي او چې کومه دروازه د خوخه د پاغې داخلي دی شي. څومره آسان کار زوی پاک صلی الله علیه وسلم وکړو چې او دس په مکمل طریقې سره کوا او دا غې نه پس کلمه د شهادت وای. د دې کلمه شهادت ویلو په وخت کې اسمان ته قتل دا د زوی پاک صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی، او د ګوتې په ذریع سره اشاره کول او ګوتې اوچتول دا د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه ندی ثابت. نعمل هغه دی چې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم د طرز او د طریقې مطابق. نو کلمه شهادت ویل پکار دی او اسمان طرف ته قتل پکار دی، په دې معنی الله پاک انسان ته د جنتونو اتوانه دروازې کولاوي. د حضرت معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من سقاعت شانن فارواه. یو سړی په یو کس باندې اوبه اوس کلی او دے خو موڑ کو پدی وبو مانی نو فتح له ابواب الجنت كلها. نو د جنتون ټول دروازی دی انسان ته کلاوی. یو تک انسان او چا ولد وبو انتظام اوکو او پاغه مانی وبو اس کلی نو د جنتون اتوانه دروازی کلاو شي. سمره آسان کار دی. او که یو انسان دا مستقل کول غواړي نو ګوري دی معاشره کې چکم غریبانان خلق دی وغوی که دوبو انتظام نشته پګوز روپۍ پاغي معنی خرچه راځي د کوی تنظیم دی ولو کی ټول عمر چې د دین او بس کلی کیږي او پدی او د سونه کولې کیږي پدی کپڑے انزلې کیږي دا یو صدقه جاریه ده دا بدی انسان ترس. حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کړې و چې جی زما مور وفات شوې ده او زه غواړم چې دا غوی د پاره د ثواب سکارو کم. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل د اوبو کوی او کنه د دغه خپل مور د ثواب او د اجر د پاره. نو د خپل و پاشو رشتہ دارانو د پاره د اغوی د پاره انسان دا انتظام وکي دا یو مستقل صدقه جاریه ده د اوبو انتظام وکړي. بیا فرمای حدیث مبارک کی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ومن اطعم مؤمنا حتى اشبعه ادخله الله بابا من ابواب الجنه. چې یو انسان په یو وږي سړي باندې روټۍ وخوړله او داسې روټۍ په ده باندې وخوړل چې دی موړ کو نو الله رب العزت به د جنت په دروازو کې داخل کی لا يدخله الا من كان مثله. چې په دغه دروازه به صرف هغه سړی داخلیږي چې په اعمالو کې د ده برابرې، نور څوک به په دغه دروازه باندې نشي داخلېدی. دا څومره یو آسان کار دی.
په معاشره کې مونږ یو غریب سړی وګورو، یو محتاج سړی وګورو چې هغه د لوږو سره مخ وي او د فقر و فاقې سره مخ وي، د یو وخت د روټۍ انتظام ولو کو او په هغوی باندې روټۍ وخورو، د الله پاک په فضل و کرم سره به د جنتونو دروازې زموږ دپاره کولاو شي. جابر بن عبدالله رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے چوزی فاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چے چا پس د ایمان نا دری کارون اکڑو نا اللہ رب العزت بورت د جنت دروازی کلاو کی او د جنت بہترین خورا چاگی تا حوری عین ویلے کی گی داغی سر بے وادو کی. لنبے دا کار چی یو انسان د چان قرض واخلی او بیا پا عزت سرا پا احترام سرا اغی قرض اغت واپس کی، او دویم عمل لا چې یو انسان دا غ رشتہ دارانو کې څوک مقتول او چا قتل کړي او دا ورته معافی وکړي، قاتل معاف کی او دا غ سره روغ جوړو وکړي. او دریم دا وزوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا ار فرض مل نفس لس پیری سور اخلاص څوک وي، چې دا دری عملونه د کم یو انسان په زندگی کې راشي د جنت دروازې د تکولاویږي او په جنتونو کې د حور عین سره د وعده کی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ډیر زیات ضروری او اهم سوال وکړو او په دې امت باندې ډیر زیات رحم او کرم وکړو، ویل اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم که څوک په دې دریو کارونو کې یو کار وکړي، دریوانه کارونه نه کړی چې یو کار وکړي، حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې چا یو کار وکړو نو دا غوی د پاره هم دا ثواب دی. نو قرض په درست او پټیک طریقې سره بر وخت واپس کول پکار دی. او خدای مکه کده سه مسله جوړه شوله چې ستا په خاندان کې چا سو قتل کړه نو په هغه صورت کې روغ جوړې ته تیاری دل پکار دی. او دریم دا چې مستقل طور د دې عادت جوړول پکار دی چې د هر مونځ نه پس لس پیری سوره اخلاص قل هو الله احد صورت تر د کفون احد پورې انسان مکمل او پوره وي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په روایت کې راغلی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من حفظ على امتي 40 حديثا ينفعهم الله تعالى، چې یو سړی سلوه احادیث مبارکه یاد کړه د دې امت د فائدې لپاره، قيل له ادخل من اي ابواب الجنه ادخل من اي ابواب الجنه شئت، چې د جنت په دروازو کې ستا کومه دروازه خوخي پاغي باندې داخل شه. څومره آسان کار دی. د زوی پاک صلی الله علیه وسلم بعض احادیث مبارکه د سیدی چې یو یو کلمه ده، بعض سیدی مختصر مختصر یو یو جمله ده، سلویه احادیث مبارکه یاد ولی د امت د فائدې د پاره، د امت د فائدې د پاره دا دی چې د ضرورت په وخت کې د اغې په ذریعه سره چاته د دین ترغیب ورکې، خپل بچو ته وخای دا اغې په غمانو باندې خلق پویا کې. نو فرمایي د دې سلویه تو احادیث برکت دا دی چې د جنت په کومه دروازه باندې ته داخلي دل غواړي پاغي داخلي دیش. مشکات شریف کی حدیث راغلی او زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چې په ورځ د قیامت باندې به د انسان د علماو په سب کې ولاړ، په ورځ د قیامت باندې به د عالمانو په سب کې ولاړ. اوس انسان روزانه یو وړو کې شانتی احادیث یادی، په سلویخت ورځو کې سلوی احادیث یادولی شي، اس ګران او اس مشکل ندی، خو شوق او رغبت غواړي. نو دا سلوی احادیث ورته یا چې د جنت ټولې دروازې ورته کولاو شولې او د علماو په شمار کې د دې انسان نوم رالی، په ورځ د قیامت به دا انسان د عالمانو په سب کې ولاړی. بل حدیث مبارک کې راغلی او زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي المرأة اذا صلت خمسها، چې ښځه کله پنځه واړه مونځونه کوي، وصامت شهرها او د رمضان المبارک روجی نیسي، وحفظت فرجها او د خپلې حیا حفاظت کوي، واطاعت زوجها او د خاون خبره منی، دا څلور کارونه په کومه زنانه کې راشي، پنځه واړه مونځونه کوي، رمضان المبارک روجی نیسي، د حیا او د عزت تحفظ کوي خپل، او د خاون خبره منی، نو فرمایي قیل لها ابویل شی دیتا چې ته د جنت کومه دروازه دی خوخی په هغه دروازې باندې داخل شي. دا څومره عجیبه خبره ده. د زنانه او د پارا د جنت مختصر نصاب بس څلور کارونه دي، د ډیرو زیاتو علمونو د ډیرو زیاتو باسونو ضرورت نشته دی. په دې څلورو کارونو باندې پوره پوره عمل کول پکار دی، مونځونه پوره کول پکار دی، روجی نیول پکار دی، د خپل حیا او ناموس حفاظت پکار دی، او د خاون اطاعت پکار دی. که دا څلور خبرې په کومه زنانه کې رالی نو د جنت په کومه دروازه باندې چې دا غواړي نو دا ځان داخلولی شي. بل حدیث مبارک کې راغلی بخاری شریف کې روایت دی،
د ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا چې حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل ان اهل الجنت یتراؤن اهل الغرف من فوقهم، چې په جنت کې بعض بالاخانی د سیدی چې هغه بد دی لاندې درجو والو خلکو ته د سخکاری کما یتراؤن الکوكب الدری الغابر فی الافق من المشرق او المغرب، لکه سرنګي چې په دې اسمان کې پړقیدون کې یو ستوري او د مشرق یا د مغرب د یو کناری نخکاری، یعنی دومره اوچت او بلند عمارتونه الله پاک جوړ کړی دی په فضا کې چې د ښکته درجو والو خلکو ته د سخکاری لکه موږ ته چې په دې دنیا کې یو اوچت او بلند او بالا ستوري ښکاری. نو صحابه کرامو تفوس کو اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم تلک منازل الانبیاء لا یبلوها غیرهم، دا خو به د پیغمبرانو زینه دی ته خو بل څوک نشي رسیدلی چې دومره بلند او بالا منزل او درجه چاته ملاویږي دا به د پیغمبرانو بل څوک به دې ته رسیدی نشي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل بلا والذی نفسی بیدی نا ولن د الله په ذات مې قسمی رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلین، چې دا هغه خلق دی چې په الله باندې ایمان راوړو د پیغمبرانو تصدیق وکړو، په الله ایمان راوړو او د انبیه کرامو راوړلې شوی پیغام ته درست او ټیک وویل. موږ بعض اوقات سنت طریقې د هغې مخالفت کو په مختلفو بانو باندې هغه رد کو چې ویل سنت طریقه بس بالکل ټیک ده، په دې کې شک او تردد نشته دی، بس دا بهترینه او ښه لاره ده. نو فرمایي دا دوه صفات چې په چا کې پیدا شلو نو الله پاک به ولله دومره بلند او بالا او اعلی منزلونه په جنت کې ورکړي. بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي انا زعیم لمن آمن بی و اسلم و هاجر ببیت فی ربض الجنه، چې یو انسان ایمان راوړو او د هغې سره سره د الله په لار کې هجرت وکړو د ګناه د یو مقام او د یو ځای نه بل ځای ته منتقل شو د الله د رضا دپاره چې د ګناهونو نه د ده زندگی محفوظ پاتې شي، نو زه د دې ذمه دار یم چې د جنت په یو کناره کې به د دې انسان دپاره زه کور ورکوم و ببیت فی وسط الجنه، او یو کور به ولله په درمیان کې ورکوم، دو کورونه به ولله ورکوم، یو به کناره کې ولله ورکوم او یو به ولله په درمیان کې ورکوم، چې دو کارونه د چا په زندگی کې راله پس د ایمان نه د انسان هجرت د الله په لار کې یو لوی هجرت ته لوی هجرت دې ته ویلې کېږي چې د کافرانو د ملک نه انسان د دې وجې نه لاړ شي چې د ایمان او اعمال محفوظ پاتې شي، او یو مختصر هجرت ته. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه، چې مهاجر هغه انسان هم دی چې هغه ټول کارونه پرېږدي چې الله منع کړی دي، د ګناه کار پرېښودل دا هجرت کول دي. نو د ګناه کارونه کم یو انسان پرېږدي نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي په کناره کې به مله یو جنت ورکم او یو به ولله په مینځ کې ورکم. بیا فرمایي وانا زعیم لمن آمن بی و اسلم و جاهد فی سبیل الله ببیت فی ربض الجنه و ببیت فی وسط الجنه و فی بیت اعلی غرف الجنه، چا چې ایمان راوړو د الله په لار کې جهاد وکړو نو فرمایي دی انسان د پاره زه ذمه دار یم چې یو جنت به ولله په کناره کې ورکم، یو به ولله په درمیان کې ورکم، یو به ولله په اعلی حصه کې ورکم. یو عملی قتال دی د الله رب العزت په لار کې چې په احکاماتو کې د ټولو نه بلند او بالا حکم دی د شریعت، د هغې دپاره بالکل عملی طور باندې انسان ته او ذهني طور باندې تیارېدل پکار دی. او یو حضور پاک صلی الله علیه وسلم په خپله د جهاد یو بل شکل صورت هم ښودلې والمجاهد من جاهد نفسه، مجاهد هغه دی چې د خپل نفس سره مجاهده کوي د ګناهونو د کارونو نه منې کوي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جهاد صفت د چا په زندگی کې رالی او دا مؤمنو نو د په دریو زینو کې به درې اعلی مقاماتو کې به دته جنت زه ورکوم، په کناره کې به هم ورکوم، په درمیان کې به هم ورکوم، او د هغې په اغالا بلند او بالا حصه کې به هم جنت ورکوم. بیا فرمایي من فعل ذلک فلم یدع للخیر مطلبا ولا من الشر محربا یموت حیث شاء ان یموت، چې یو انسان دغه په زندگی کې دا عمل رالی او د خیر تقاضی د په ژوند کې ژوندی وي او د شر د تقاضو نه دا بچ کېده چې کوم ځای کې مړ کېږي فکر دی نه کوي، دا انسان جنتی دی او جنت ته به داخلیږي. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د حضرت امام ابو مالک اشعری رضی الله تعالی عنہ په حدیث مبارک کې نقل کړی دی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان فی الجنة غرفا یرا ظاهرها من باطنها و باطنها من ظاهرها، چې په دې جنت کې داسې محلات دي
چې دنده پکې څوک کینی بار ارزښت ښکاري، او چې بار نه ورته انسان ګوري دنده پکې ارزښت ښکاري. څه ښایسته او مزیدار انداز سره هغه جوړ کړی شوی دی چې هغه پنا کیږي نه، بار چې څوک ناست دی دننه ارزښت په هغه کې د شیشې په شان ښکاري، او چې څوک پکې دنده یې نو بار ارزښت ښکاري. بیا فرمای اعده الله تعالی لمن اطعم الطعام والان الكلام وتابع الصيام وصلى بالليل والناس نيام. دا الله پاک د هغه چا دپاره جوړ کړي چې په چا کې سلور عملونه راشي. سلور واړه عملونه انتهایی آسان عملونه دي. ړومبی دا لمن اطعم الطعام، په خلکو باندې روټۍ خوري. ضرورتمند حاجت انسان کم ځای کې ویني هغه له د روټۍ انتظام کوي. دویم دا و الان الکلام، خبرې نرمې کوي، غصه نه کوي، کنزل نه کوي، رد بدی نه وایي، په نرمۍ سره خبرې کوي. او دویم دا و تابع الصيام، مسلسل روجی نیسي، مسلسل سو سو ورځې دا روجی. او سلورم دا وصلى باللیل والناس نیام، چې خلک کله د شپې اودی نو دا راپاسي مونځ کوي. دا سلور عملونه چې د چا په زندګۍ کې راشي نو الله پاک به له دغه بهترین او اعلی جنت ورکړي. په ترمیزی شریف کې د حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله د یو انسان نابالغ بچی مړ شي او الله رب العزت ته دا فرشتې پیش شي، نو الله پاک فرمایل د زړه میوم تی راوړله، دوی وایي آ. نو الله پاک فرمایي چې زما د بنده په دغه وخت کې څه ویل، نو دوی ورته وایي ستا حمد بیانو او انا لله و انا الیه راجعون ویل. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله پاک فرمایي ابنو لعبدی بیتا فی الجنه وسموه ببیت الحمد، چې زما د دې بنده د پاره په جنتونو کې یو کور جوړ کړي او بیت الحمد نوم د هغې د پاره کړي. نو که داسې یو موقع انسان ته میلاو شي په دې باندې صبر وکړي، د الله حمد ادا کړي او انا لله و انا الیه راجعون وایي، نو دام جنتونو ته د تلو سبب او ذریعه جوړیږي. ترمیزی شریف کې د ام حبیبه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من صلى فی یوم و لیلۃ سنتی عشر رکعتا، کم یو سړی چې په شپه ورځ کې دولس رکعته مونځ کو، بنی له بیتا فی الجنه، د ده دپاره به په جنت کې کور جوړولی کیږي. اربعا قبل الظهر، سلور رکعته د ماسپهیم د مونځ نه مخکې، و رکعتین بعدها، او دو رکعته د اغې نه پس، و رکعتین بعد المغرب، دو رکعته د ماخام نه پس، و رکعتین بعد العشاء، دو رکعته د ماسوتن نه پس، و رکعتین قبل الفجر، او دو رکعته د سار نه مخکې. دا هغه مونځونه دي کوم مونځونو ته چې موږ سنتي مؤکده وایو. ماسپهیم د فرضو نه مخکې سلور، او وروسته دوا، ماخام نه پس دوا، ماسوتن نه پس دوا، او سار نه مخکې دوا. دا دولس رکعته مونځ دی. کم یو انسان چې دا مستقل کوي، حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي په جنت کې د ده دپاره کور جوړولی کیږي. دې ته دا مؤکدم د دې وجې نه ویلې کیږي چې په احادیث مبارکو کې د دې ډېر زیات تاکید راغلی دی، او سنت مؤکده پر خودو سره به په ورځ د قیامت انسان ملامت ای. په دې به ملامت کولی کیږي چې تا دا ولې پرېښی دی. بعض خلکو په زندګۍ کې دا غلط عادت راغلی، غوی داسې سنت دی، لازم او ضروري خو نه دی. که سنتونه زموږ د زندګۍ نه ختم کړی شي، نو د شریعت اصل و شکل و صورت به باقی پاتې نه شي. او من خلک د خلکو نه صرف غلط عادتونه زده کوو، ښه عادتونه هم د چا نه زده نه کړو. غلط عادتونه دا زده کوو چې څوک عربو ته لاړ شي او لږ شانتې وخت هلته تیر کړي، نو عربیان یا دا کوي نو یې په کورونو کې کوي، نو بیا زموږ دا خلک هم دا پرېږدي. نو چېرته دا هغوی نه هم ښه صفتونه زده نه کړه، خو د سستۍ او د غفلت کارونه هم ته زده کړه. نو د دې ادنا فایده دا ده چې د دې په ذریعې سره انسان نه په جنت کې کور تیارولی کیږي. د حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من صلی الضحا اربعا وقبل الاولى اربعا بنی له بیت فی الجنه، چې کم یو سړی د ساختی سلور رکعت منز وکړو او د ماسپهیم نه مخکې سلور رکعت منز وکړو، د ده د پاره به په جنت کې کور جوړ کړی شي. ساختی منز هغه وخت ویلې کیږي چې کله انور خر اوچت شي او دا گرمایی شروع کی. او سات پکې دی ډیر وخت پورې دا جاری، دا ټیم د سه خاص مختصر وخت نه دی، یعنی تقریبا د اتنیمو نهو بجو نه واخلې یولس یولس نیمو پورې دا ټول د ساختی وخت دی. که په دې کې چا سلور رکعت منز وکړو او سلور رکعت د ماسپهیم د مونځ نه مخکې وکړه، بعض محدثین فرمایي هم دغه سنت مراد دی،
او بعض محدثین فرمایي چې نه مستقل نفل پدی وخت کیو کی نو فرمایي د دې انسان د پاره په جنتونو کې محل او کور جوړولې کیږي. بل حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي من بنا مسجدا لله، یو انسان چې د الله د رضا د پاره کور جوړ کو، کمف حسی قطاتین د یو مرغی د جالی په قدر مانیم او اصغر یا د دینم اوړوکه، بن الله له بیتا فی الجنه، الله به له په جنت کې کور جوړ کی. جمعات کې چا تعمیر وکړو په هغه کې د آبادی سکار وکړو، د مرغی د جالی عمره دی ولی نه یا د هغې نه دی موړوکه، نو فرمای الله پاک به له دې په بدله کې په جنت کې کور جوړ کی. او یا چا په جمعات کې اضافه وکړله، ځکه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په روایت کې راغلی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من یشتری هذه البقع فیزیدها فی المسجد وله بیت فی الجنہ، سوک دس اشتا چی دی جماعت سرا خواک نور زی واخلی پا دی جماعت کی اضافہ ہو کیو پا جنت کی دد دا پارکوری، فرمائی فشتریتها فزدتها فی المسجد، نو اغا ما واغستو پا جماعت کی میں شامل کللا. دا مسجد نبوی مبارک خبر رکھے، او حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ په هغه وخت کې دا خبره کوي چې خلکو ته محاصره کړې ده، هغوی د قتلولو سازش او تدبیر جوړی، نو لہذا په جماعت کې معمولی شانتی د تعمیر کار کول یا په هغې کې اضافه کول دا د جنت د کور سبب او ذریعه جوړیږي. تبرانی شریف کی حدیث راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سد فرجتن رفع اللہ به درجہ و بنا له بیتن فی الجنہ، چې یو سړی رالی او په سب کې یو خالی زیو او دا خالی زی پورا کو، الله به یو درجه د دې په ذریعه سره د بلند کی او دویم دا چې په جنت کې به له کور جوړ کی. د صفونو د اهتمام ډیر زیات اهمیت او تاکید په احادیث مبارکه کې راغلی دی، او د صفونو ګډوډ کېدل د زړونو د ګډوډ کېدو سبب او ذریعه ښودلی شوی ده، او د صفونو د درست کولو دومره اهتمام په احادیث مبارکه کې راغلی دی چې د چا مخې ته د منځګزار مخې ته تیریږي ډیر سخت وعید په دې راغلی و ګناه، خو د سب د ټیکېدو د پاره د سړی مخې ته هم تیریدی شي، یو سړی مونځ کوي سنتو کې دی او مخې ته سب خالی دی مخې ته تیریدی شي، او دومره اهمیت راغلی که په مونځ کې چېرته سب خالی شو نو په مونځ کې خپه مخ کې کولی شي او تلی شي او هغه سب پوره کولی شي. نو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دغه خالی زی چا پوره کو درجه به هم الله بلند کی او د دې په ذریعه سره به الله پاک په جنتونو کې کور ورکی. بل حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من قرأ قل هو الله احد حتى يختمها عشر مرات بنى الله له قصرا في الجنه، چا چې سورې اخلاص لس پیری ویل الله به ول یو لوی محل په جنت کې ورکی. مخکې کوم روایت چې په هغه کې د منځونو نه پس تذکره وا، او په دې کې عام حالاتو کې تذکره ده، هر وخت انسان ویل شي ار لس پیری سور اخلاص ویل په دې معنی په جنت کې، او بیا د بیت لفظ نه دی راغلی، د قصر لفظ راغلی، یو ډیر لوی محل او یو ډیر لوی بنگله به الله پاک په جنتونو کې تیار کی، یو سو منټ په دې معنی لګي خو که انسان د دې شوق او رغبت په خپلې زندګۍ کې راولي. بل حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء و ان کان محقا، چې زه زمداری د دې خبرې ورکوم چې د جنت په کناره کې به کور ورکوم هغه کس ته چې جګړه پرېښوده اگر چې دا په حق مانی، جګړه یې کولی شو هغه په حق مانی د هغې به وجودي جګړه پرېښودله، نو زه د دې خبرې ضمانت ورکوم چې د جنت په کناره کې به د له کور او محل ورکوم. و بیتا فی وسط الجنه لمن ترک الکذب و ان کان مازحا، او د جنتونو په مینس کې به ولله محل ورکوم چې چا دروغ پرېښودل اگر چې په مذاق او ټوقو کې ولی نه، ټوق او مذاق کې هم دروغ نه وایي، د دروغو نه بالکل ځان بچ کئ، او دروغ هغه ګناه کبیره ده که په ټوقو کې کو څوک وایي او که په سنجیدګۍ سره وایي، دواړو کې هیڅ قسمه فرق نشته. بعض خلک یې ټوق او مذاق کې دروغ جایز ګڼي، دروغ په هیڅ حالت کې او په هیڅ وخت کې جایز نه دي. نو فرمایي چې یو انسان اگر دروغ پریدی و مزاق و ٹوکو کیم پریدی، نو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی جنتونو پا مینس کی دا کور ورکولو ز زمانت اخلما. او بیا حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی و بی بیت فی اعلی الجنہ لمن حسن خلقه، او دی جنتونو پا اعلی او بلند زی کی بہترین او خزے کی دا کور ورکولو زمانت ز اخلما، دا اگر چا دا پارا چی دا چا اخلاق خوش، دا خو اخلاق والا انسان. سمر آسان دری کارونه دی
پدې دریو کارونو باندې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ضمانت اغیسته دي. او د ضمانت د اغیستلو مطلب دا دی چې دا وعده بالکل پکه او مضبوطه ده. لهذا دا اعمال په خپلې زندگی کې راوستل پکار دي چې دغه جنتونه الله رب العزت په دې سبب او ذریعه موږ ته میسر کړي. او جنت اسم د الله د نعمتونو یو ډېر زیات عجیبه مظهر او مقام دی، او چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په لاس موږ ته میلاو شي نو دا نورم عزت او شرافت دی. یو انسان وی پلانکی دا خو راله پلانکی راکړی، پلانکی سیز دا راله پلانکی راکړ، چې څومره غټ سړی و هغه ول سیز ورکړی نو دومره په هغې باندې دا خوشحالیږي او په فخر سره وی دا پلانکی راکړ. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم موږ له جنت راکوي په دې دریو کارونو کې، په هر یو کار باندې چې کم یو کار هم انسانو کو په دې باندې جنت ورکوي. بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای من عاد مریضا، یو انسان د مریض د عیادت د پاره لاړې نو نادا منادم من السما، نو د اسمان نه یو آواز کوونکې آواز وکي تب تو تاب ممشا کړ، ډیر ښه کار دی وکړو او ډیر ښه تک دی وکړو. او بیا وفرمای چې تا د پاره د دې په ذریعه سره جنت درکولې کیږي. څومره آسان کار دی چې انسان مریض وګورو د الله د رضا د پاره لاړ شي. یو فایده خو دا ده چې د سار نه واخلې تر د ماښام او د پورې به اویا زره فرشتې ستا د پاره استغفار کوي، د بخښنې دعا بدل لکوي، په لارو کوڅو کې به درته فرشتې آواز کوي چې ستا دا تګ هم ښه دی او دا کار دې هم ډېر زیات ښه ښه دی. او د هغې سره سره دا فایده به هم شي وتبوأت من الجنة منزلا، په جنت کې تا د ځان دپاره کور او محل جوړ کړو. لهذا تلاش کول پکار دی چې کم خلق مریضان دي چې دا غوی مونږ عیادت وکړو، تپوس وکړو، پوښتنه وکړو او د الله د رضا د پاره وکړو. او بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل او زارهو، چې څوک صرف او صرف د خپل مسلمان ورور د ملاقات د پاره لاړ، بیمار دی نه اس لاړ، دا غو د ملاقات د پاره او ملاقات ور سره وکړو، نو د تم پلار ماندی ویلې کیږي چې ډېر ښه کار دی وکړو، ډېر ښه سفر دی وکړو او په جنتونو کې دې د ځان د پاره کور او محل جوړ. ملاقاتونه موږ اسیم د مختلفو خلکو سره کوو خو د دنیا سوچونو فکرونو ته اوکاګل پکار دی الله د رضا د پاره، خالص د دې ثواب د حاصلولو په نیت او په ارادې سره کول پکار. بل حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي من سلک طریقا یطلب فیه علما سهل الله له طریقا الی الجنه، چې څوک په داسې یو لار باندې روان شي چې په هغې کې د علم تلاش کړي، الله به د جنتونو لار درته آسانه کړي. د علم په لار باندې چلیدل او د علم د تلاش دپاره تک کول دې دپاره ضروري نه ده چې د دنیا ټول کارونه څوک پرېږدي او په مدرسه کې داخله واخلي. دې خپله زندګۍ کې څه اوقات د دین د پوهې دپاره وکاګل پکار دی. جومات ته یو انسان راځي، دا قصد او اراده کوي چې زه به یو مسله زده کړمه. جنازګاه ته یو انسان ځي، په دې قصد او اراده ځي چې زه به د دین یو خبره زده کړمه. چرته د علماو مجلس ته ځي، په دې قصد او په دې اراده باندې ځي چې د دین یو خبره به زده کړم. سه روزې دپاره انسان ځي، په دې قصد او اراده ځي چې د دین څخه احکامات به زده کړم. نو دا ټولې د جنتونو لارې دي. د دې په ذریعه سره انسان د جنتونو حقدار جوړیږي او الله پاک ول جنتونه ورکوي. نو د مسلمان انتها او د مسلمان د زندگی د ټولو مهنتونو او د ټولو کوششونو انتها د جنت حصول لې. کما یاد مبارک چې ما په خطبت کې لوستلې، په دې کې الله رب العزت فرمایي چې څوک د جهنم نه بچ شو او جنت ته داخل شو دا کامیاب شو. د دغه کامیابی دا ټول لارې دي چې د احادیث مبارکه پر رڼا کې ما تاسو ته ویل. الله پاک دې په موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي. وما علينا إلا البلاغ. اللهم آمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لازمون گناهونه معاف کی، من ټول ناراضی شي. یا الله د جنت مستحق هم جوړ کی، د جهنم د لارو نه مساتي. نیک اعمال د جنتونو څومره اسباب دی، یا الله زمون کو جن کی مستقل او دایمی جاری کی. یا الله د نفس او شیطان د دوکو نه پامان کی. یا الله تمام مسلمانانو په حالت باندې رحم وکړي. څومره د عالم اسلام مریضان دی، یا الله د ټولو صحت نصیب کړي. زمونږ د دې جماعت سره متعلقه بعض ملګري بیمار دی، الله مکمل صحت نصیب کړي، شفای کامله عاجله دائمه مستمره نصیب کړي. تمام جایز حاجتونه پوره کړي، ناجایز خواهشاتو نه وساتي. وصلی الله تعالی. اذان کیږي بیا انشاءالله سنت کو.